ما جان تا ځکا خوا خکړې د زندان لاردا د د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا هو کړتیا شو په خندا پاتن بپرځ او کړتیا شو په خندا پاتن بپرځ مت منظور داری فود ارمان لاردا رات منظور داری فود ارمان لاردا ما جنت ځکه غورا کړې د زندان لاردا ما جنت ځکه غورا کړې د زندان لاردا بیگش په بیا ور په زړه د خړ کمر شهیدا بیگش په بیا ور په زړه د خړ کمر شهیدا اوخ کومې ځکا جوړه کړې په گریوان لاردا اوخ کومې ځکا جوړه کړې په گریوان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا ما جان ته ځکا غواره کړې د زندان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا قدم غل د اولاد بدمشي پر نه خدای قدم غل د اولاد بدمشي پر نه خدای بیا یې علاج یوازې نه د خوشحال خان لاردا بیا یې علاج یوازې نه د خوشحال خان لاردا ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاردا ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاردا یا به وطن یا به کفن وي د کی بلا نشته یا به وطن یا به کفن وي د کی بلا نشته ګیله منا د شهر پښتون افغان لاردا ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاردا ما ځان ته ځکه غوره کړې د زندان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا دا د شهید خان سمد خان او باچا خان لاردا مننه ډېر خوله ډېر خوله او ډېر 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 ستاینه دی روانه ډېر مننه ته خلک وي د بحرین په زندان کې وی ګیلمن د خپل ځله حال لیکلې او ورته د شعر شکل ورکړې غواړم چې دغه د نوورم دغه نظم او د بحرین په جیل کې ما نظم په زړه کې د ننه می جوړ کړی او خدای دې وکړي چې پکې غلط نشم ځکه د خونه پین وینه کا پی وی او زما زیاته شاعري تاسې د چې زیلې کوم نه دغه سي په زړه کې جوړوم هغه نظم وو ز او زولانه عنوان یو ما ویلې نه دی تر اوسه دا اول وار دی چې تا ته په انټرویو کې وایم مننه مننه بوي مونږ غواړو زموږ فلوریدونکو کتونکو ته هم چې ټوله سره مل پاتې شي ګوره ګیلمن پښتین صاحب وي چې دا نظم د نه دی ویلې پزړه کې لیکلې ده او تاسو ته وړاندې کړي د وستورو په دې خبرونه کې نو ګیلمن سه مونږ تستر کې پلا بالکل ز او زولانه یو عنوان دی کو دې کې ز او زولانه په خپل منځ کې خبرې اترې کو دی یو بل سره ز او زولانه که زولانه سوق نه پیژنې هټ کړه یا دی دا څه هټ کړه ها بالکل بالکل ها وای چو ځلم خپل کړه هټ کړه را ته حیران شوې چو ځلم خپل کړه هټ کړه را ته حیران شوې بیان سم دستی دستی زما سره ګویان شوې ویلې دا څه چل دی دا خو مونږ په اول ځل وینو مونږ خپل وی ته به دا مونږ څنګه پاگل وینو ما ویل ما ته شیر د ملنګ جان بابا را یاد شو چې راوړی زولنې چې اول خپل بیا یې په خپو کړم د مینې کار کې مال را زندان ما یاد وا بیان زولنو ویل چې داله څنګه مینا دا مونږ ته حال وای چې پتا دومره شیرینا دا ته زلمه چوک یو لکومه نه راغله نه خو پریشان یې نه خفان غریونی ولې دا د بحرین جیل دی دلته هر قسم سړی راځي دلته بنگالیان هندوان عرب او پنجابی راځي مونږ یې په لاسو کې وو علم د دنیا زیرا جی دلته خو اکثر ژاړي پریشان وي چې زلمی راځي ستا خو حوصله بخي د
سره غوندې و چاته ده نه دي شونډې وچې دي او نه دي څېره تته ده بس نو زه نوره نه شروع دغه سوالونه و ګیر چاپیر له مانه ته او پنجرې او زنځیرونه و بیا نو زه ولنو ویل چې دلته مجرمان راځي دلته یا چرسیان یا ګڼ کپان یا پوډریان راځي یا خو د انسان د وینو تږي قاتلان راځي خامخا یو څه جرم لري چې تر زندان راځي وایا ستا خطا څه ده په کوم ګنا راغلی دا چې تر زندان تر زه ولنو پورا رسیدلای ستا ګنا څه بل رنگ د خپل ګنا پریشان نه هیڅ په زړه نه ولای نه یو بالکل سرګردان نه ما ویل زه د خوار پښتون افغان ولس وګړایم درې کاله مې کیږي چې غربت دل ترا وړایم بار مې مزدوري کړې دا اوف به حد ستړایم یو د وطن غم بل پورا وړای کر ز وړایم حال ته په وطن کې مو د اور لمبې ژبې وای سره ورونه بل دی لچا سره ولچا په وای حال ته چلويشتو کالو سری وینې روانې دي اوف د پښتون وینې دي له هر شي ارزان دي هلته په وطن کې مو کورونه نړېدلې دي او ټول بازارونه مارکیټونه نړېدلې دي ګرد خونځي لایسې او جماعتونه نړېدلې دي هلته د جهاد په نامه ورور له ورور سره وایي یو ورور پرې ټوپک یخی وي بل ورته ټټر وایي زموږ په پښتونخوا کې په زرهاوو میندې بورې شوې ډېرې خویندې ورارې شوې ناوې کونډې شوې سره تورې شوې او په پښتنو د لر او برتورو نه پوری دی او په افغانانو لر او برتورو نه پوری شول او په پښتنو د ترهاګر تورو نه پوری شول ټول د سر سړی ور حلال کړل د چارو په شان تور لیوان لګیا دی زمونږ غوخي خوري د سپو په شان نشته د پښتون په خاور تښت د اوسېدلو ځای ورکه په جهان کې شو د سر خوندې کولو ځای کلی په کوچو کې کرل شوی یې بمونه دی غوڅ یې د چا سر او د چا خپې د چا لاسونه دی نه خوشالۍ شته ژړاګانې او ویرونه دی نه شته مثال پرې شوی به حد ظلمونه دی بس ته نور نو تنگ شول سره یو موټی لخکر شول ټول جار د منظور جان پنارا پور تلر او برشول ټول حق غواړي د هر ظالم د هر جبر حساب غواړي نور د وخت د فرغونیانو نه جواب غواړي پورته شول د امن او د خژوندون کیسه کوي لر او بر نارې دي د پښتون پښتون کیسه کوي ما یې هم په نره په سفر ملګرتیا وکړله او ما یې په نا په سمندر ملګرتیا وکړله ای زندانا ای زولنو دا زما ګنا ده بس تاسو چې حساب غواړی نو دا زما خطا ده بس ما د خپل افغان او خپل پښتون خبره کړې ده ما د دې حالاتو د بدلون خبره کړې ده ما د پښتنو د یووالي فکر اخیستی دی ما د دې وطن د آبادۍ فکر اخیستی دی بس نو په دې وجه تور لنګیانو رانی ولایم دا چې تر زندان تر حد کړو را رسیدلایم او خو پیمان نه یم د وطن په نن قربان یم شکر ګلمن وزیر افغان ابن افغان یم دار وک زندان وک شرنګار د زولنو زبه د وطن د ازادۍ سندره وایم بیانو ټول زندان او هټکړو را سره وژړل بیانو تور زندان او زولنور سره وژړل او پلاس او خو کې هټکړو را سره وژړل ویلی ستا همت او شجاعت ته دولا سي سلام یارا ګلمن ستا غیرت ته دولا سي سلام یارا ګلمن ستا غیرت ته دولا سي سلام مننه ډیر ښه ډیر ښه تاسو ته پوس کیږي ګلمن چې دا یو بل نظم هم لیکلو د ارمان لونی هغه چې کم کدی یا او ارمان شهید دی نو کویل غواړي کیا دی او به وایم ترنم کیو وایم ترنم کیو وایو ګلم پریک دای چی چغه سوره وکړم جانان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی پریک دای چی چغه سوره وکړم جانان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی ټول فضا دا خړه پړه څه غمګین ماشام دی ټول فضا دا خړه پړه څه غمګین ماشام دی نن د وطن د ملالې پیغلې پیزوان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دی
تاریخ لیکي د وطن په هر یو کاڼي بوټي، تاریخ لیکي د وطن په هر یو کاڼي بوټي، پښتنو ورڼو دا د ګرد پښتونستان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی. صرف دا نه ده چې واوړانګه خور بې وروره شوله، صرف دا نه ده چې واوړانګه خور بې وروره شوله، یا نند ټولو اے نند ټولو پښتنو خویندو ورور جان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی. لالیا دا خو انقلاب دی زړه به نه ماتوي، لالیا دا خو انقلاب دی زړه به نه ماتوي، یوه ورځ به داسې یوه ورځ به داسې شي خبر چې ګیله من شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی. پرېږدی چې چیغې پرېږدی چې چیغې سورې وکړم جانان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی، د لر او بر پښتون افغان ولس ارمان شهید دی. دا به ما د بنو په سنټر جیل کې هم زمزمه کوله د شپې شپې کله کله، ښه صحیح طرز به مې ورکاوه. ایوه څه وي هلته کې به څه وي نو هلته به پولیس والا به څه وي؟ ټولو خلکو به ویل ویل به یار وخت وایا چې څومره قیدیان وویل به چې وایا وایا زمزمې، بس دا ټولې د پښتون وطن د ننګ او د خپلواکۍ سندرې او ترانې به مې په جیل کې هم ویلې.